که تر دې دمه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو په سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ. که ویډیو مو خوښه شوه نو په لایک بټن باندې کلیک وکړئ. د نور سره شریکولو لپاره په شیر بټن باندې کلیک وکړئ. خپل وړاندیزونه او نظرونه د کمنټس په برخه کې زموږ سره شریک کړئ. اوس راځم په اوریج افس باندې کار کوم. راځم ورته دا ډیلیټ کوم. دلته مخکې ما اوریج اف باندې کار کوم، اوس افس باندې کار کوم. دا لیست هم د مخه جوړ کړی چې دلته موږ دا لیست لرو، د کانټری لیست لرو، دلته د پروډکټ لیست لرو. لکه دې دا پروډکټ دی، دا کانټری دی. اوس زه دې ته راځم په دې کې اوریج اف کار کوم. چې اوریج افس اس اخر کې اف سره اس ده. مثلا وته چې مساوي اوریج افس مثلا په دې باندې کار کوم. د کې چې د اوریج رینج دی، ګوره مخکې هغه کې رینج وزانته مثلا ډاټا ول اوس دغه اوریج رینج دی. ول ورته نسم کوم باندې کالکولیشن کوو، بیا راځم کریټیریا رینج، کوم کریټیریا رینج دی دا مثلا کنټری، او بیا مثلا ورته کریټیریا ورکوم چې کوم کریټیریا ده، دا کریټیریا ده قوس بندوم انټر. اوس وګورئ چې مثلا دا دلته راغی په دې شکل سره د چه شو دلته راغی د چه شي په دې د دې لپاره یو کې لپاره. اوس یو سم دا وګوره تغییر شي. او که زه راشم مثلا دا ډیلیټ کوم نو دا به ماته ایرور وخی. مثال چې د شکل باندې کزم چې ایرور ماته ونه خی نو بیا تاسو لیکم چې اف ایرور کچې ته دا وی نو بیا دلته وایي چې not found. چې وته ولیکه چې not میسج راته یا دلته ټایپ کړه په دې سل کې not found قوس بند کا انټر. اوس وایي چې not found په دې شکل سره دلته مثال کې اوس یو کې ونسم دا ګور دا راغی او بیا ورته یو اس ونسم دلته دا راغی. په دې کې موږ کولای شو چې ملټیپل کریټیریا ورکو. وزید سره زم بیا مثلا په اوریج اف فارمولا کې ګور دا د اوریج اف فارمولا کلاس دی دا، او دا د خو چې د اف ایرور کې مثلا کې کې مشکلو نو ته ماته دا را څرګند کړ. وزل تر ازمه په دې اوریج اف کې مثلا بل کریټیریا رینج ورکوم. اول ورته مثلا کما مثلا دویمه کریټیریا رینج دلته ګورئ، دویمه کریټیریا رینج ورته چې دا دویمه کریټیریا رینج دا، بیا ورته چې کما او بیا دویمه کریټیریا کوم یو دا دا ورته انتخابوم چې مثلا دا دویمه کریټیریا ده. انټر وهم مثلا دا د په ماتلته دا راوړي. که زه چینج کوم دا بلوته مثلا دا که چیرته زه دا ډیلیټ کما نو نتیجه و ناٹ فاوند. د دې دواړو دلته چې تاسو کوم کریټیریا غانې ورکوي دا په اند په شکل کار دواړه باید پوزټیو وي، یعنی دواړه باید ترو وي، فالس نه وي، ترو وي. مثلا په دې شکل سره که زه ته ونی سم دا ونسم بیا دا راتلی شي. که زه کولای شم چې مثال نور کریټیریا مرته ورکو، تاسو کولای شئ د بیلابیلو اهدافو لپاره درېمه کریټیریا مثلا دا درېمه کریټیریا کې ورته چې جنو یا فبروري نسم فبروري انټر کوم. مثال ګوره په فبروري کې مثلا دا کریټیریا درې وړه دا ان دا باید ټولې پوزټیو وي یا ترو وي. دا ترو وي که ترو نه وي ګوره مثلا درته دلته راغی یو کې ګوره دا مثلا په دې شکل سره یو سه په دې شکل سره. نو دا مثلا چې تاسو څنګه د اوریج اف سره کار کوي، مخکې اوریج اف ویلې اوس اف مثلا ته دې سره چې د اف اضافه ده. تاسو خپل د اړتیا سره سم کارولای شئ. مثلا چې مثلا ما کوم مثلا تاسو درکم دا مثلا نه تاسو کولای شئ مثلا تاسو خپل کانسپټ کلیر کړئ دلته مثلا چې څنګه دا کار کیږي، نور تاسو خپل اهداف لپاره مختلف دا کارولای شئ. مننه چې تر دې دمه زما سره وي. یو کمنټ چې تاسو خوښ شوی وي او یا تاسو په دې ویډیو کې نوې زده کړی وي د کمنټس په برخه کې ولیکئ. دا ویډیو د نورو زده کوونکو سره هم شریکه کړئ ترڅو هغوی هم ترېنه استفاده وکړي. ستاسو نظرونه شریکول او فعاله ونډه ماته انرژي راکوي چې ترڅو دغه کورس ژر او په سمه توګه بشپړ کړم. نو ستاسو څخه هیله کوم چې خپل نظرونه یا وړاندیزونه زما سره د کمنټ په برخه کې شریک کړئ.